ها دا وې یو غره به لک ودی او چې بد پریزی وکړ دل پیرادی کنه چې بغیر بد پریزی نه نه چې دې یا تر وندې شی یو غره ما یا چې دې شی به بس چې چل کای نو مخ را کنه تر شی نه به دې بدی نه خورم ها او ورېجم نه خورم نه نه ورېجم جوړ یو ها ها او پراټه پراټه خو نه دا نشه بعد نه دا ها هغه ته نه وایي ها شربت شربت بدل ام در کوتا شربت شربت ما كان مونداج عند عند خديو بدل هذا كان مربخ كان متور والدخل تاع خان بوتل وصار زعينا كما لا خبر يا اوك هو بيخين راجي هو بنادر زيخ بروج دارت فكان زيخ بيخ بروج بوكي ميستر غلاشي دينا برابر شي انا هو الدخل شال ما كان ما قبل لا روان وصل الدخل قبل دركو د زنگنان غولاي بدل بدل صحيح نا دادا ميدي غولاي خوتا بس نخوري تريشو تيو جاي ده نخوري او تريخو او تريخ مرجم نخورم نا مرچ خورا مرچاكي ما خورا مرچاكي وين كارنو نا مرچ نادي نو دغه وسه خیر ویډیو سکو بایز تر خبر نه کنه خیر دې اوس مدارک اجازه.